د ویډیو نه به بیکګراوند څنګه ختموي که ستاسو په ویډیو باندې بیکګراوند او تاسو چې هغه بیکګراوند من ختم کو او شاته وته نه بیکګراوند چې دا ولګو زیاتره کسان چې هغه به نه پوهیږي نو زه درته یو داسې اپلیکیشن ښیم چې د هغې په ترو باندې تاسو ښه پرې چې دی د خپل ویډیو نه بیکګراوند چې دی دا ختمولی شئ او کم بیکګراوند پې تاسو شاته لګوئ نو تاسو پې هغه شاته لګولی شئ نو وخت چې دی دا به نه ضایع کوو او ډایرکټ چې دی خپل سکرین ریکارډنګ چې دی دا موږ د ځان سره کولاو کړو چې څنګه موږ کولاو کړو نو بر سکرین به دا اپلیکیشن چې دی دا به تاسو ته کارېږي زیاتر کسانو سره به دا اپلیکیشن کم چې یوټیوب یا ټیک ټاک یا دې له ویډیوګان جوړوي او فری استعمالوي نو دا اپلیکیشن چې دی دا به ستاسو سره InShot لکه InShot دا چې یو سرچ کو نو دا اپلیکیشن به تاسو ته راشي که چا سره نه نو دا به تاسو ته راشي دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به ځان سره کولاو کوي چې دا څنګه کولاو کوي دا به تاسو ته دغه شانتې چې دی دا به کولاو شي چې کولاو شي نو دلته کې ویډیو فوټو دا سره ورکړي دي خو موږ ویډیو جوړو نو موږ به په دې ویډیو باندې چې دی په دې باندې به زور وکړو دا به ځان سره کولاو کوو موږ چې دا نوي ویډیو جوړو نو د نوي ویډیو دپاره چې دی په دې نیو په دې شنه پټه او سپین لیکلو چې دی په دې باندې به زور وکړو چې په دې باندې زور وکړو نو موږ بیکګراوند چې دی دا چینج کوو نو چې بیکګراوند چینج کوو نو بیکګراوند لپاره به اول تاسو ځان بیکګراوند چې دی دا به جوړ کړئ که په AI جوړوئ کار څنګه جوړوئ زموږ سره یو ساده بیکګراوند دی چې مخکې موږ به دا استعمالوو موږ به دا بیکګراوند چې دی دا به ځان سره راولو او به نښه کوو دلته کې دا ګول دایره ده د کراس دا نښه پکې ده دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به وو دا څنګه موږ ووالو نو موږ دې مخ ته چې دی دې ته رالو دې مخ ته رالو خو د دې دا سایز چې دی دا لږ غټ دی نو دې خوا به راولنی اپشن چې دی دا به تاسو ته ښکارېږي دا به ځان سره ووایي د دې سایز چې دی دا به موږ د یوټیوب په حساب باندې کوو دا چې دی دا موږ دې ته راوړولو دا موږ دلته وو یا به موږ د دې د حساب چې دی دا به داسې برابر کې بیکګراوند ده دا برابر شو باندې باندې څنګه دا برابر شو دغه شانتې اوس موږ د دې سایز چې دی دا دومره دی تصویر دا به داسې ونیسو دا به وګد کړو چې څومره ستاسو ویډیو تاسو به هغه ویډیو په حساب باندې چې دی دا به دغه شانتې راولئ چې دا یې راوستلو نو دلته کې به تاسو لږ دې خوا بیا راشئ تاسو بیکګراوند شاته ولګېدو دا بیکګراوند اوس تاسو دلته کې به تاسو ته ښکارېږي دا یو آپشن دی دا یو آپشن لاندې لیکلی PIP لیکلی دی دا چې دی دا به ځان سره دغه شانتې چې دی دا به ووایي چې دا یو څنګه ځان سره ووالو دلته کې به خپله ویډیو راوالی خپله ویډیو به راوالی لکه زموږ د دې یوې چې دی دا شاته بیکګراوند چې دی دا شین دی لکه ګرین بیکګراوند دی نو دا به موږ راوالو مثلا ځینې کسان وایي چې زموږ دا ګرین بیکګراوند نه دی نو هغه راته هم ښیم مثلا موږ د دې نه بیکګراوند ختمو دا موږ د دې ویډیو په حساب باندې کوو د دې نه اوس موږ بیکګراوند ختمو موږ به دې خوا راشو دلته کې کټ آوټ چې لیکلی دی دا کټ آوټ لیکلی به دې باندې به دې زور وکړو دا به ځان سره کولاو کړو چې دا یو کولاو کړو به دې اولنۍ اپشن باندې چې به دې به زور وکړو دغه شانتې دا به دې شین ته کړو چې دې شین ته کړو د دې نه شین بیکګراوند چې دی دا ختم شو ولیدو نو دا چې دی دا به دې حساب باندې چې دا برابر شوه ولیدله نو په دې طریقه تاسو دا بیکګراوند ختمولی شئ که بیا ستاسو سره دا بل شانتي لکه ځینې کسان بو چې د دې خو شین بیکګراوند و ځکه ختم شو نو اوس دې بلې ته ګورئ دا به ډیلیټ کړو موږ به بله ویډیو راوالو دا موږ سره دا یو ویډیو ده مثلا موږ دا ویډیو راواغسته د دې نه اوس موږ بیکګراوند ختمو د دې لپاره به بیا دغه وو ښه کټ آوټ دی دا به ځان سره وو ښه په اسانو سره چې دا یو څنګه ووالو نو دلته کې چې دی دلته کې کټ آوټ دا چې دی دا د رایسته به ځان سره ووایي دا بل چې وایي نو بیا چې به کوم رنګ تاسو نه کړو هغه رنګ به ختمېږي اوس تاسو به بیکګراوند کې به ډېر رنګونه لکه اوس دلته کې دا ګلونه او دا هر سره پکې هم دي او د دیوال دا کلر هم جدا دی دوه قسمه کې دی نو موږ به دا یو د ځان سره وو چې دا څنګه موږ وو نو له پاسه د InShot چې دی دا سټارټ شوې InShot سټارټ شوې دی خوا دلته کې به تاسو ته ښکارېږي د InShot دا سټارټ شوې چې دا سټارټ شوې موږ به ځان سره دغه شانتې پرېږدو موږ دا ویډیو چې دا اوس کوم ځای ته بیایو هلته دا موږ لګولی شوې نو په دې طریقه باندې چې دی دا تاسو بیکګراوند چې دی دا د دې چینج کړو چې دا یو څنګه چینج کړو موږ به دلته راشوې دا به اوکې کړو چې دا یې اوکې کړو له پاسه ایکسپورټ یې لیکلی دی دا ایکسپورټ چې دی دا به ځان سره وو او دلته به ایکسپورټ کړو نو دا به ډایرکټ چې دی دا به زموږ ګیلري ته چې دا لاړ به شي باقي سیټنګ چې دی هغه بیا تاسو کولی شئ خو په دې طریقه تاسو د ویډیو بیکګراوند چې دی دا تاسو چینج کولی شئ